وی پدغه زنانو باندې د جنت بوی حرام دی. چې د جنت بوی چې دی الله دی زمونږ د ټولو نصیب کې الله بوی نه زمونږ جنت نصیب کا. چې سلویخ کال فاصله د سړی د جنت نه لري وي نو بوی بدل ته مخصوصی چې دی طرف ته جنت. او نبی علیہ السلام وی پدی زنانو د جنت بوی حرام دی. چې د قشان جامع غستی خلق ځان ته مایل کی او پخپل خلق ته مایل کی زنانو ځان باندې د حیا صادری رواج غټی غټی صادری په ځان رواج وای غټی غټی اسې نه چې د نبی علیہ السلام د دی وعید د لاندې راشه چرته نبی علیہ السلام چې دا کم ویلی دی چې بوی په حرام دی اسې نه چې زنانو د دی د لاندې راشه غټ غټ لباسونه په ځان رواج وای خکله د حیا ژوند تیروي او خپل وجود دا پټ ساتي خپل خبرې پټې ساتي. شریعت د زنانه په باره کې دا حکم کوي چې مونږ په برنده کې کوي نو په کوټه کې به یې کوي او چې په کوټه کې کوي نو په کوډګۍ کې به یې کوي او چې په کوډګۍ کې کوي نو د کوډګۍ په ګوټ کې به یې کوي. شریعت وایي دا دي د کوډګۍ په ګوټ کې مانځه ته ودرېږي د برنډې په ځای دي په کوټه کې مونږ کوي. زنانه د پاره دومره د ستر او د حیا تعلیم چې دی هغه دین اسلام ورکوي. نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی نو ته به وایي چې نبی علیہ السلام په غیب وپوهېدو دا ورته الله ویلي وو چې دسې به کیږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړل نو دې ته ګورې غیب نه ویلې کیږي چې د سره د غیب و علم هغه ته به جبریل امین راغی وحی به یې ورته راوړله. نبی علیہ السلام له زنانه روټۍ کړې ده غوښه کې ورته زخر میلو کړي نو چې د غیب و علم ورته وي نو نه به یې خوړه کړه. نبی علیہ السلام نوړۍ اوچته نه کړه صحابه کرامو ونه خوړله څه پکې وفات شول چې د زخرو هغه نوړۍ. نبی علیہ السلام چې نوړۍ خولې ته کړله بس د الله له طرف نه ورته حکم راغی نوړۍ یې کېښودله. زنانه ورته وي تا ته چو وي چې دی کې زخر دی وي ما ته دی نوړۍ وي چې په ما کې زخر. نو دا خو ورته به الله خودل ویل بی نو دغې ته غیب و علم نه وایي. ولا اعلم الغیب زه په غیبو نه پوهیږم ولا اقول انی ملکن. یو بل اعتراض یې دو وی ته څنګه پیغمبرې پکار ده چې ته خو فرشته وې انسان چې دی که نه دا خو پیغمبر نشي کېدی که ته پیغمبر وې نو ته به فرشته وې. نو نبی علیہ السلام پیغمبر ته الله وی ته ورته وایي چې ولا اقول انی ملک ما خو نه دی ویلي چې زه فرشته یم که ما دا وکړي چې زه فرشته یم اوس نه یم نو بیا ټیک ده ما خو مخکې ویلي چې زه فرشته نه یم. د دوی عقیده دا وه چې بشر چې دی دا پیغمبر نشي کېدی انسان به پیغمبر نه وي. اوس د بعضو عقیده ده چې هغه وایي پیغمبر دی خو بشر نه دی. دوی عقیده دا وی بشر دی خو پیغمبر نه دی انسان دی خو پیغمبر نه دی. اوس د بعضو عقیده دا ده وی پیغمبر دی خو بشر نه دی انسان نه دی وی دا نور دی. نو دا عقیدم ټیک نه ده. ګورې عقیده دا ده چې انبیاء کرام چې دی پیغمبر دا بشر وی پیغمبر.